السلام علیکم ویورز په دې هیله چې تاسو ټول به راته روغ جوړ او صحتمند اوسئ. زه یم ستاسو ورور رحمان الله او تاسو ګورئ ټیکنیکل رحمان یوټیوب چینل. په نننۍ ویډیو کې ملګرو تاسو ته ښیمه زیاتره ملګري وایي چې په بیټکوین کې د مارکیټ ولې دومره ډم شولو، ولې د مارکیټ د کوینونه ټول دومره راولوېدل چې وګورئ د هر یو کوین یعنی مارکیټ د کریپټو مارکیټ په خاصه داسې نه وایم چې په باینانس کې د کریپټو مارکیټ که هغه په هر ایکسچینج کې دا ډمپ ده، بیخي یعنې ډمپ کېږي، همداسې لاندې غورځېږي قیمتونه. نو په دې زیاتره ملګري بیا پوښتنه کوي چې د دې وجه څه ده، دا ولې داسې شو. مثال د کریپټو مارکیټ د ډم کېدو لامل څه شی ده، ولې دومره ډم شولو، ولې د کوینونه هر یو کرنسي کریپټو چې څومره کرنسیان دي څومره کوینونه چې دي هغې قیمتونه ولوېدل، د دې لامل څه شی کېدلی شي. اول خو دا ګورو او بل دا ګورو چې زیاتره ملګري دا پوښتنه کوي چې بیټکوین هالوینګ څه شی ده، یعنې د بیټکوین هالوینګ نوم یې اورېدلی وي، پوهېږي چې د بیټکوین هالوینګ روان ده په دې راتلونکي 20 تاریخ باندې، تقریبا د اپریل په 20 تاریخ باندې، نن فکر کوم 2 ورځې وروسته. نو وایي چې بیټکوین هالوینګ هر څوک وایي خو پې پوهېږو. نو مثال دا بیټکوین هالوینګ څه شی ده، اول باید په دې باندې ځان پوه کړو. صحیح ده. نو دغه معلومات تاسو سره شیر کوم په دې ویډیو کې په دې هیله چې ویډیو موږ سره تر پایه پوره وګورئ، سټپ بای سټپ تاسو ته مکمل دغه هر څه معلومات در کوم. او که چیرته تاسو تر اوسه پورې زموږ په دې چینل کې نوي او سبسکرایب کړی مو نوي چینل در سره ضرور سبسکرایب کړئ، نوټیفیکیشن هم آن کړئ، ویډیو لایک کړئ، ملګرو سره هم شیر کړئ. په فیسبوک کې مونږه فالو کولی شئ ټیکنیکل رحمان. دې ټاپک ته راځم، یعنی دغه کریپټو مارکیټ چې دا کریپټو ولې دومره ولوېده، ولې دومره ډم شولو. 2 لاملونه دي ملګرو. یو خو مثال تاسو به کتلی وي چې مثال دغه په دې ورځو کې د لامل یې د څه ده، د جنګ ده چې فلسطین او ایران او دغه هیوادونه چې دي دوی کوم مشکلات سره راغلي دي. یو لامل دا کېدلی شي، بل لامل د بیټکوین هالوینګ و. صحیح ده. نو هر وخت چې بیټکوین هالوینګ کېږي، د هالوینګ نه مخکې د بیټکوین پرایس ډاون کیږي، یعنی مارکیټ په هغه وخت کې د بیټکوین د هالوینګ نه مخکې هم مارکیټ یو څه ډم کیږي. دا مارکیټ ډم شولو باید موږ تاسو دې ته فکر وکړو. یو خبره یاد ولرئ چې هغه کسان چې ټریډ کوي، زه هر وخت وایم چې هیڅ کله مثال په دغسې وخت کې چې مثال دا اوس کم په کریپټو کې کم حالات روان دي، په کریپټو مارکیټ کې په داسې وخت کې هیڅ کله تاسو فیوچر ټریډ مه کوئ. د فیوچر ټریډ نه هیڅ کله یعنې په داسې وخت کې د فیوچر ټریډ طرف ته ورګورئ هم او مه فیوچر ټریډ په داسې وخت کې کوئ. دا زه یو مشوره درته در کوم. په دغه ټایم د انویسټینګ ده، انویسټ وکړئ. ګورئ ملګرو، یو ټریډ ده یو انویسټ ده. په مثال په ټریډ او انویسټینګ کې فرق شته ده، داسې نه ده ملګرو. زیاتره ملګري وایي چې په سپاټ کې مثال موږ ټریډ کوو، په فیوچر کې هم کوو. صحیح ده، ټریډ دواړه دي خو هغه مختلف دي، یعنی فرق لري. په انویسټینګ او په ټریډینګ کې ډېر فرق ده. نو په دغه وخت کې دا کم چې اوس روان وخت تاسو به کتلی چې بیټکوین پرایس، بي ان بي پرایس، څومره چې کرنسیانې دي دا ټولې ډم شوي دي، ټولو قیمتونه لوېدلي دي. نو په دغه ټایم کې باید موږ او تاسو انویسټینګ وکړو. خپلې څومره مثال چې تاسو سره یو اس ډي ټي وي، په باینانس کې وي، او کے ایکس کې وي، هر یو ایکسچینج کې وي، دا انویسټ کوئ. ټریډ مه پې کوئ، په فیوچر کې مه ټریډ کوئ، په انویسټ کې تاسو دا پیسې څنګه کوئ، په سپاټ کې انویسټ کوئ، کوینونه واخلئ. همدا موقع ده. دا یو مشوره در کوم درته ملګرو، د هر چا خپله خوښه. ما په خپله باینانس کې همدا اوس وخت کې صحیح ده، زه پوهېږم چې د مارکیټ نور هم کېدی شي، امکان لري چې بیټکوین پرایس موږ اوس وګورو تقریبا 70,000 شاوخوا ډالرو کې روان ده، کېدی شي تر 52,000 ډالرو پورې هم د دې قیمت ولوېږي. خو ما اوس هم ډېر کوینونه اخیستي دي په سپاټ کې او نور هم اخلم. پرایس ته ګورم، قیمتونه نور غورځېږي، پرایس ډاون کېږي، زه نور هم کوینونه اخلم چې بیا ولوېږي هماغه کوین بیا واخلم، خو ډېر نه. تقریبا تاسو وایم ملګرو، موږ او تاسو سره دومره اندازه پیسې نه وي په کریپټو کې. $10 $10 $50 یا $100 دغه اندازې سره چې چا سره څومره اندازه پیسې وي، $15 باندې تاسو کولی شئ چې یو کوین واخلئ، انویسټ کړئ په سپاټ کې. درته ګټه کولی شي ملګرو. کله چې هالوینګ ختم شي د باینانس د هالوینګ نه وروسته تقریبا که موږ چېرته زوړ ریکارډ وګورو، زه تاسو ته د دې په سکرین کې تاسو ته هر څه ښیم چې د بیټکوین چې کوم تیر شوی ریکارډ ده چې هالوینګ نه مخکې د بیټکوین قیمت څومره و، بیا د هالوینګ نه وروسته قیمت کوم ځای ته ورسېدو، دا هر څه تاسو ته ښیم. نو کوشش وکړئ دغه موقع ده چې په کریپټو کې په همدغه وخت کې په سپاټ کې تاسو انویسټینګ وکړئ. په سپاټ کې تاسو انویسټ وکړئ، کوینونه واخلئ. ډېره ښه موقع ده. زموږ دپاره دومره ښه چانس دی ملګرو. ما ډېر زیات کوینونه اخیستي دي په سپاټ کې، ټول را سره پراته دي. خیر مارکیټ به نور هم غورځېږي، مشکل نشته. خیر که موږ په لږ په تاوان کې لاړ شو، لږ په لوس کې لاړ شو، مشکل نشته، ځکه چې موږ بیرته لوس ریکور کېږي، مارکیټ بیرته پمپ کېږي. دا زما یاد ولرئ دا خبره. انشاءالله چې مارکیټ پمپ شو هغه وخت بیا تاسو ته وایم چې زما هغه ویډیو تاسو کتلی شئ چې ما درته ویلي او کېږي. دا مارکیټ ته
د دې قیمتونه ډم کیږي هم د مارکیټ ډم کیږي او بیرته پمپ کیږي یعنی مارکیټ قیمتونه په کریپټو کې هر وخت دغه شوي دي دا اول وار نه ده داسې مخکې هم ډیر وار دغه شوي دي چې قیمتونه ډیر ولویږي خو بیرته بیا هماغسې لوړیږي هم نو دغه یو مشوره ده تاسو کولی شئ چې په باینانس کې وي او PX کې هر ایکسچینج کې وي خپل چې کوم USDT لري هغه انویسټ کوي مثال نور کوینونه پې واخلئ تاسو اخیستلی شئ پیپ دا شیبا دا ډېر داسې دي لینک دا کرنسیانې چې څومره دي چې څومره کولی شئ هغه واخلئ هر یو کرنسي لوېدلې ده هر یو کرنسي ډم شوې ده نو هر یو کرنسي به پمپ کیږي او هر یو کرنسي به بیرته قیمت لوړیږي هم او په کال 2009 هم کې چې کله بیټکوین دغسې نوی راغی لکه څنګه چې دا اوس نوي مایننګ موږ پکې کوو نوي کوینونه راځي او EX شولو آیس شولو دغسې نور دي که نه په دې ډول سره بیټکوین هم راغلی و چې اول قیمت یې څومره و $1 $2 شاوخوا دغسې قیمت یې درلودلو او نن ورځې تاسو قیمت وګورئ چې تر $80,000 پورې د یو بیټکوین قیمت هم لاړلو نو اوس راځو هالوینګ ته هالوینګ څه شی ده ملګرو هالوینګ په سکرین کې تاسو اول خو درته دا وایم چې بیټکوین هالوینګ په هر 4 کاله وروسته راځي یعنې بیټکوین کې د هالوینګ چې ده 4 کاله بعد هر وخت په بیټکوین کې هالوینګ کیږي اول هالوینګ په کال 2012 کال کې د بیټکوین وشولو دوهم هالوینګ په کال 2014 کال کې د بیټکوین وشولو او دریم هالوینګ په کال 2020 کال کې د بیټکوین وشولو اوس کال 2024 ده نو په دې کې د بیټکوین هالوینګ کیږي چې تقریبا 2 ورځې ورته پاتې دي په اپریل 6 تاریخ باندې د بیټکوین هالوینګ ده اوس راځو تاسو ځکه چې زوړ ریکارډ تاسو ته د بیټکوین هالوینګ وښایم ما تاسو ته معلومات وشي نو په سکرین کې تاسو ګورئ ملګرو یعنی د بیټکوین ملګرو ټوټل سپلای 21 میلیونه ټوټل سپلای ده تقریبا تر اوسه پورې 19.40 میلیونه بیټکوین سپلای څنګه شوې ده اوسنی لیول ده چې 19.40 میلیونه سپلای ده شوې ده او پاتې څومره ده 1.40 میلیونه پاتې ده نو په دغه وخت کې چې کله هالوینګ کیږي سپلای څنګه کیږي کمیږي ډیمانډ زیاتیږي نو په پرایس باندې خامخا څه شی کوي دا امپیکټ کوي یعنی په پرایس باندې دا تاثیر کوي پرایس ورسره ډاون کیږي په دغه وخت کې چې کله سپلای کمیږي او ډیمانډ زیاتیږي هالوینګ دغسې وي ملګرو کله چې ماینران د دې خپل مایننګ کیږي چې په مایننګ کولو سره هغوی ریوارډ ورکول کیږي په BTC کې کله چې ماینران مایننګ کوي هغې نه به موږ تېر شو ملګرو هغه ډېرې اوږدې کیسې دي چې مایننګ په کومې طریقې سره کیږي هغې دپاره بیل سیسټم او بیل تخنیکونه کاریږي چې هغه ماینران دي هغوی مایننګ کوي کله چې هغوی مایننګ کوي هغوی ته په ریوارډ کې بیټکوین ورکول کیږي خو هر کال کله چې هالوینګ کیږي نو هالوینګ مطلب باندې اول ځان پوه کړئ د هالوینګ مطلب دا هاف مطلب ګوره بیټکوین خو بیټکوین دا بیټکوین هالوینګ نو د هالوینګ مطلب شلو هاف یعنی نیمول په منځ باندې څنګه نیمول یعنی بیټکوین هالوینګ کله چې ماینران مایننګ کوي په بیټکوین کې هغوی ته چې کوم ریوارډ ورکول کیږي هغه ریوارډونه څنګه کیږي هاف کیږي نیمیږي په منځ باندې نیمیږي یعنی که تیر کال هالوینګ کې دوی ته 50% مثال په اول کال کې دوی ته ورکړل شوی و مایننګ په کال 2014 کې چې کله هالوینګ کېدو دوی ته 25% ماینران ته ریوارډ ورکول کله چې په کال 2020 کې هالوینګ کېدلو نو 25 په ماین نیم کې هغومره ورکېدلو نو کله چې اوس د دې مثال کال به 2040 کال کې د دې هالوینګ کیږي نو هغه به بیا نیمیږي څومره چې ریوارډ دوی په مایننګ کې اخیستی وي هغه به ورته څنګه کیږي په وخت د هالوینګ کې به ورته هاف کیږي ورته نیمیږي به نو دغه وخت کې سپلای څنګه ده کمیږي ډیمانډ زیاتیږي نو پرایس باندې امپیکټ کوي د بیټکوین او د هر دغسې نور چې څومره کوینونه دي ځکه چې بیټکوین چې ده هغه د ټولو کرنسیانو یعنی کینګ اف کوین به ورته موږ وایو یا کینګ اف کرنسي به موږ ورته وایو بیټکوین ځکه چې بیټکوین سره ټولې کرنسیانې څنګه کیږي د پرایس باندې تاثیر کوي ټولو کرنسیانو قیمتونه ورسره غورځېږي چې بیټکوین قیمت کمیږي چې بیټکوین قیمت لوړېږي د نورو کرنسیانو کوینونو قیمتونه هم ورسره لوړېږي نو په هالوینګ باندې خو پوه شولئ کله چې ماینران مایننګ کوي د هغوی ته چې کوم ریوارډ ورکول کیږي په باینانس کې په بیټکوین کې وبخښئ ملګرو کله چې ماینران مایننګ کوي هغوی ته چې کوم مایننګ کې ریوارډ ورکول کیږي په بیټکوین کې ریوارډ ورکوي هغه ریوارډونه دوی ورته څنګه کوي نیمه ورته هاف کوي دې ته ویل کیږي هالوینګ په کال 2012 کې د بیټکوین اولنی هالوینګ و
اول هالوینګ کې یعنی مخکې د 380 ورځو نه د بیټکوین د اولنی هالوینګ نه 380 ورځې مخکې یعنی یو کال مخکې د اولنی هالوینګ نه د بیټکوین قیمت څومره و $2 او 4.50 یعنی 2.450 ډالر قیمت د بیټکوین اولنی هالوینګ نه یو کال مخکې. خو چې کله د بیټکوین اولنی هالوینګ وشولو هغې نه یو کال وروسته 315 ورځې بعد د بیټکوین قیمت څومره لوړ شولو 1.9 کال 2012 کې چې کوم هالوینګ و $1.0 ته ورسېدلو. بیا به راشو د بیټکوین دویم هالوینګ وګورو. د بیټکوین دویم هالوینګ په کال 2014 کال کې وشولو چې بیټکوین دویم هالوینګ د 2014 کال نه 315 ورځې مخکې د بیټکوین قیمت $209 و. خو کله چې بیټکوین هالوینګ د 2014 کال وشولو هغې نه 315 ورځې وروسته د بیټکوین قیمت $2506 ته لوړ شولو. کله چې بیا د بیټکوین دریم هالوینګ کېدلو په کال 2020 کې نو په بیټکوین د کال 2020 دریم هالوینګ نه 315 ورځې مخکې د بیټکوین قیمت و $1325. خو کله چې د بیټکوین دریم هالوینګ د کال 2020 کال وشولو هغې نه 315 ورځې د بیټکوین قیمت $55,612 ته لوړ شولو. نو دغسې هالوینګ هر 4 کاله وروسته کیږي. اوس راځو خبره کوو د کال 2024 چې په دې کې هم د بیټکوین هالوینګ کیږي. اوس تاسو کتلی شئ چې د بیټکوین قیمت څومره ده تقریبا $80,000 کې روان ده. کیدای شي امکان لري چې 52,000 پورې هم لاړ شي، امکان لري، داسې نه وایم چې حتما. نو د هالوینګ نه وروسته داسې نه چې یو میاشت 2 میاشتې یا 10 ورځې یا 20 ورځې بعد د دې قیمت لوړ شي $80,000 یا $90,000 یا $1,00,000 پورې نه. تیر شوی هالوینګ موږ وکتلو چې هر کله د بیټکوین هالوینګ کېږي هغې نه تقریبا یو کال وروسته د هغې قیمت ډېر لوړ شوی ده. نو په دې کال د 2024 کې چې کوم هالوینګ کېږي د اپریل په 20 باندې چې کوم هالوینګ کېږي اوس 2 ورځې وروسته ده. دې نه تقریبا 15 میاشتې بعد 6 میاشتې یا یو کال بعد د دې قیمت امکان لري چې تر $1,00,000 نه هم لوړ شي د بیټکوین قیمت، امکان لري. صحیح ده؟ ځکه چې هر هالوینګ نه وروسته د بیټکوین قیمت ډېر لوړ شوی ده په یو کال یو نیم کال کې. نو دغه چې د بیټکوین هالوینګ او د مارکیټ ډم کېدل او پم کېدل دا هر څه مثال کیږي، داسې نه ده چې دا اول وار ده. نو په دې خاطر ما دا ویډیو جوړ کړه چې تاسو په هالوینګ باندې پوه کړم چې د بیټکوین هالوینګ څه شی ده، او بل تاسو باید په دغه وخت چې مارکیټ ډېر ډم شوی ده باید موږ انویسټ وکړو. انویسټ وکړئ، فایده درته کولی شي، ګټه درته کولی شي. راتلونکي وخت کې کیدای شي تاسو اوس انویسټ وکړئ چې چا سره پیسې کمې مه کوئ ډېر انویسټ. $5 انویسټ وکړئ، د $5 کوین واخلئ، د $10 کوین واخلئ، په $10 چې څومره خپلې اندازې ته ګورئ. داسې ورته وایم چې تاسو ټولې پیسې انویسټ کړئ، خپلې اندازې سره خپل ریسک په خپله واخلئ چې هر څومره کولی شئ. خو موقع ده، دا یو چانس ده د انویسټ کولو چې کرپټو کې تاسو انویسټ وکړئ. ما خپل هم کړی ده، ډېر کوینونه مې اخیستي دي، ډېرې کرنسیانې مې اخیستې دي. ورته انتظار یم د هالوینګ نه وروسته د بیټکوین پم کېدو ده چې کله ښه پم شي قیمتونه لوړ شي زه به یې سیل کوم. ښه وخت او ښې شېبې تر بلې ویډیو پورې په لوی الله مو سپارم. خدای پامان.